بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند دلارې د خبرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند دلارې د خبرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم له مرګ وروسته دویمه نړۍ. قدرمنو اوریدونکو، د قیامت ورځ ډیره اوږده ورځ ده چې په دې اوږده ورځ کې به په خلکو مختلف حالات راځي او دغه حالات د خلکو او د هغوی د عملونو په توپیر سره جلا جلا ډولونه لري چې ډیر ځل به یو کس په ډیرو ځایونو ورتیر شي. په ځینې ځایونو کې له هیچا نه هم د هغه د عمل په اړه پوښتنه نه کیږي، بلکې له خپلو عملونو سره به مخامخ کړی شي پرته له دې چې څوک ورسره پکې خبرې اترې وکړي، لکه چې الله رب العزت په سورة الرحمن کې 9 آیت کې فرمایي: فیومئذ لا یسأل عن ذنبه انس ولا جان. الله فرمای پس په دغه ورځ پښتنه به نشي کېدی له هیڅ انسان او پیرینه د هغه د ګناه په اړه. فیومئذ لا یسأل عن ذنبه انس ولا جان. او په بل ځای کې له هغوی نه د عملونو په اړه پښتنه کېږي، خدا د ځان پوهونې پښتنه نه ده، بلکه د جګړې د ګناه د ثابتولو پر ګناه د اقرار کولو ذلیل کولو چوپ کولو او اهانت پوښتنه ده، لکه چې الله رب العزت په خپل کلام کې په سورة الصافات کې په 40 آیت کې فرمایي: وقفوهم انهم مسؤولون. او دوی ودروئ، بې شکه له دوی څخه پوښتنه کیدای شي. دا پوښتنه د ګناه د ثابتولو پوښتنه ده، دا پوښتنه پر ګناه د اقرار پوښتنه ده، دا پوښتنه د ذلیل کولو پوښتنه ده، دا پوښتنه د چوپ کولو پوښتنه ده، دا پوښتنه د اهانت او د سپکاوي پوښتنه ده. همدارنګه الله رب العزت په سورة اعراف کې په 6 آیت کې فرمایي: فلنسألن الذين ارسل اليهم ولنسألن المرسلين. پس خامخا به مونږ له هغه چا نه پوښتنه کوو چې لیږل شوي دي دوی ته، چې هغه پیغمبران دي، او له هغه چا نه به هم خامخا پوښتنه کوو چې پیغمبران ورته لیږل شوي چې امتیان دي. الله رب العزت به د پیغمبرانو علیهم الصلاة والسلام نه هم پوښتنه کوي چې تاسو خپل مسؤلیت ادا کړی که نه. هغوی به د خپل مسؤلیت او د الله رب العزت د دین پر سولو کې پوره پوره ګواهی ورکړي، اقرار به وکړي. نو له دې وروسته به بیا د امت نه پوښتنه کوي چې زما دین، زما کلام، توحید تاسو ته در رسیدلی او تاسو ولې نه دی منلی. همدارنګه د قیامت په ځینې ځایونو کې له مخلوقاتو نه پوښتنه کیږي، نو هغوی به اقرار وکړي او له الله رب العزت څخه خپل هیڅ عمل نشي پټولی، لکه چې الله جل وعلا شانه په خپل کلام کې په سورة نساء کې 42 آیت کې فرمایي: ولا یکتمون الله حدیثا. او دوی له الله تعالی هیڅ خبره نشي پټولی. په دنیا کې دې چې هر څه کړي، نو هلته بیا د الله رب العزت نه هیڅ خبره نشي پټولی. همدارنګه د قیامت د ورځې په ځینې ځایونو کې له کافرانو نه پوښتنه کیږي، نو هغوی به دروغ ووایي او انکار به وکړي چې موږ کفر نه دی کړی، خو دوی ته په دغه ورځ د دوی انکار کومه ګټه نه رسوي. کله چې دوی
دهغ ذات مخې ته ولاړ وي چې هره پټه خبره او ښکاره خبره هغه ته معلومه ده او پټ کارونه یې راښکاره کوي، نو د دوی دروغ او د دوی انکار هیڅ کومه ګټه نه رسوي. لکه چې الله رب العزت په سورت انعام کې درویشتم او څلیرویشتم آیتونو کې فرمایي: ثم لم تكن فتنتهم الا ان قالوا والله ربنا ما كنا مشركين، انظر كيف كذبوا على انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الله فرمای بیا به دوی بلا بهانه نوی مگر دا چې دوی به اوایي قسم پر الله چې زمنګ رب دای من مشرکان نو، تو ګره دوی څنګه په ځانونو دروغ وایي او هغه څه ترې ورک شول چې دوی به دروغ جوړول. وضل عنهم ما كانوا يفترون، همدارنګه د قیامت د ورځې په ځینې ځایونو کې به په دروغجنو باندې خبرونه ګډ وډ شي، نو پریشانه به شي او اوبه ویریږي او پوښتنې به ورسره ګډې وډې شي. لکه چې الله رب العزت په سورت قصص کې 15 او 16 آیتونو کې فرمایي: ویوم ینادیهم فیقول ماذا اجبتم المرسلین فعمیت علیهم الانباء یومئذ فهم لا یتساءلون. الله فرمای او په هغه ورځ چې الله تعالی به دوی ته غږ وکړي چې تاسو پیغمبرانو ته څه ځواب ورکړی و، نو پر دوی به خبرونه پټ پاتې شي په دغه ورځ او له یو بل نه به پوښتنه هم نشي کولی. له دې خلکو نه به دلیل ورک وي او هیڅ به نه پوهیږي چې الله رب العزت ته څه ووایي او په څه استدلال وکړي، او نه به ورسره کوم داسې خبر وي چې دوی بیان کړي، نو دا مهال بیا د دوی لپاره خلاصی او د تیښتې ځای هم نشته. مسیر د دوی جهنم دی. نو راځئ په دنیا کې داسې اعمال وکړو چې هغه لویه ورځ او سخته ورځ الله رب العزت په موږ او تاسو باندې آسانه او لنډه کړي، ځکه د قیامت ورځ سره له دې چې ډیره سخته ده او ډیره اوږده ده، هغه په مؤمنانو باندې ډیره لنډه او ډیره آسانه ده. هو که د دنیا په محدود او په لنډ ژوند باندې دوکه شوي، د دنیا ژوند ته دې ژوند ویلې، ابدي ژوند دې هیر که، نو هلته په هغې سخته ورځ کې به ستا جواب الله رب العزت ته بیا ډیر سخت وي. قیامت کله قائمیږي؟ کله چې اسرافیل علیه السلام په هغه شپیلۍ کې پوکی وکړي. شپیلۍ هغه ښکر دی چې په هغه کې پوکی کیږي، او ښکر په اصل کې د اوزې ښکر ته ویل کیږي چې د هغې په سر کې راپورته کیږي. د ابو داود او د مسند احمد حدیث دی: یو اعرابی او صحرایی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته راغی. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه شپیلۍ څه ته وایي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل هغه ښکر چې پوکی پکې کیږي دې ته شپیلۍ ویل کیږي. او اسرافیل علیه السلام هغه ملائک دی چې په شپیلۍ کې په پوکي کولو مقرر شوی دی، او د پوکي لپاره تیار او د الله رب العزت د امر انتظار کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم من ته د دې خبر راکړی چې په شپیلۍ کې پوکی کوونکی له هغه وخت راهیسې چې الله تعالی پیدا کړی همیشه تیار دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای بېشکه د شپیلۍ والا نظر له هغه وخت راهیسې چې ورته سپارل شوې ده د دې نظر تیار دی، او د عرش لوري ته ګوري له دې ویرې داسې نه چې امر ورته وشي او د هغه لوري ته نظر نه وي اړولی، او سترګې داسې دي لکه دوه پړقېدونکي ستوري. یعنی اسرافیل علیه السلام خپل سترګې عرش لوري ته اړولی دي او هیڅ خواته نه اړوي. داسې نه چې امر ورته وشي او د هغه سترګې بلې خواته وي، نو په نافذولو کې به تاخیر وشي، نو سترګې خلاصې دي لکه چې دوه لوی ستوري دي چې پړقېږي. د ترمذی حدیث ده: نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای زه به څنګه خوشحاله شم او زه به څنګه مزې واخلم چې ښکر والا ښکر په خولې کې نیولی دی، تنده یې کوس کړی دی او غوږ یې ایښی دی، انتظار کوي چې امر ورته وشي، نو سم دستی به پوکی وکړي. مسلمانانو ویلې: ای د الله پیغمبره، موږ به څه وایو؟
محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل داسې وایي: حسبنا الله ونعم الوکیل، توکلنا علی الله ربنا، موږ لره الله تعالی پوره دی او ښه زموار دی، موږ پر الله تعالی ځان سپارلی دی چې زموږ رب دی. او په دې پوه شئ چې په شپیلۍ کې پوکی کول دا حقیقي پوکی دی چې مخلوقات به یې اوري، نو د ویرې او بېهوشي یو لوی حالت به ورته عارض شي. او د الله په کلام کې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په لارښوونو کې ډیر داسې دلایل شته چې په شپیلۍ کې پوکی کول ثابتوي. الله جل وعلا شانه په سورة الزمر کې په 18 آیت کې فرمایي: ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الارض الا من شاء الله ثم نفخ فيه اخرى فاذا هم قيام ينظرون. او پوکی به وشي په شپیلۍ کې، نو بې هوشه به شي هغه څوک چې په آسمانونو او ځمکو کې دي، مگر هغه چې الله رب العزت یې نه بې هوشه کول خوښوي، بیا به پکې دویم ځل پوکی وکړه شي، نو ناڅاپه به ټول ولاړ وي، یو بل ته به ګوري. همدارنګه الله جل وعلا شانه په سورة نمل کې 80 آیت کې فرمایي: ویوم ینفخ فی الصور ففزع من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء الله. او هغه ورځ چې پوکی به وکړی شي په شپیلۍ کې، نو بې هوشه به شي هغه څوک چې په آسمانونو او ځمکو کې دي، مگر هغه چې الله رب العزت یې وغواړي. همدارنګه الله رب العزت په سورة یاسین کې په 55 آیت کې فرمایي: ونفخ فی الصور فاذا هم من الاجداث الی ربهم ینسلون. او پوکی به وکړی شي په شپیلۍ کې، نو ناڅاپه به دوی له قبرونو نه د خپل رب لورې ته ور روان وي. دا دویمه شپیلۍ ده. همدارنګه د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: بیا به په شپیلۍ کې پوکی وکړی شي، نو هیڅوک به نه اوري مگر د غوږ کې ښودلو لپاره به ورته څټ کږوي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: لومړی هغه کس چې دغه شپیلۍ به اوري، یو سړی به وي چې د خپلو څارو لپاره به ډنډ یعنی اخیل تلی کوي، نو هغه به مړ شي او ټول خلک به همداسې مړه شي. اوس چې اسرافیل علیه الصلات والسلام څو ځلې پوکی کوي، دا به واورو. مرمنو اوریدونکو، بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. اسرافیل علیه السلام به په شپیلۍ کې دوه ځله لوی لوی پوکی کوي. لومړنی پوکی هغه د ویرې او د مړه کېدلو پوکی دی، او دا هغه پوکی دی چې په دې سره به ټول ژوندي مخلوقات ومري او دا نړۍ به ختمه شي. په دې پوکی سره به انسانان، پیریان، ملائک، حیوانات، مرغان، خزندې او هر شی به ختم شي، او یوازې هغه ذات به پاتې شي چې زورور، لوی او وچت دی. دویم پوکی، دا پوکی له قبرونو څخه د بیرته راپاڅولو پوکی دی، او دا هغه پوکی دی چې په دې سره به مړی بیرته نوی راژوندي شي او له قبرونو څخه به راپاڅي او د الله رب العزت حضور ته به ور روان. الله جل وعلا شانه په خپل کلام کې دواړه پوکی یاد کړي دي. په سورة الزمر کې 18 آیت کې الله فرمایي: ونفخ فی الصور فصعق من فی السماوات ومن فی الارض الا من شاء الله ثم نفخ فیه اخرى فاذا هم قیام ینظرون. او پوکی به وشي په شپیلۍ کې، نو بې هوشه به شي هغه څوک چې په آسمانونو او ځمکو کې دي، مگر هغه چې الله تعالی نه بې هوشه کول خوښوي، بیا به پکې دویم ځل پوکی وکړی شي، نو ناڅاپه به ټول ولاړ وي چې یو بل ته به ګوري. له دویمې شپیلۍ سره له قبرونو څخه د خلکو د راپاڅېدلو حال الله رب العزت په خپل کلام کې بیان کړی. په سورة یاسین کې 55 آیت کې فرمایي: ونفخ فی الصور فاذا هم من الاجداث الی ربهم ینسلون. او پوکی به وکړی شي په شپیلۍ کې، نو ناڅاپه به دوی له قبرونو نه د خپل رب لورې ته ور روان وي. همدارنګه الله رب العزت لومړنی پوکی ته راجفه ویلي یعنی لرزوونکې، او دویم ته رادفه ویلي یعنی ورپسې. سورة نازعات کې الله فرمایي: یوم ترجف الراجفه تتبعها رادفه. په هغه ورځ چې خوځول به وکړي خوځوونکی آواز یعنی لومړنی شپیلۍ، بیا به ورپسې وي وروسته آواز یعنی دویم پوکی.
همدارنګه الله رب العزت په خپل کلام کې په بل ځای کې لمړی پوکی ته صیحه یعنی چیغه ویلی، او دویم پوکی ته نفخه فی الصور یعنی په شپېلۍ کې پوکی ویل. الله رب العزت په سورت یاسین کې 49 آیت نه تر 50 آیت پورې فرمایي: ما ينظرون الا صیحه واحده تاخذهم وهم یخصمون فلا يستطيعون توصيه ولا الى اهلهم يرجعون ونفخ في الصور فاذا هم من الاجداث الى ربهم ينسلون. دوی انتظار نکوي مگر د دې چې په دوی باندې یو چیغه راشي چې دوی ونیسي او دوی په جګړه کې اختوي، نو بیا دوی وس نه لري د وصیت کولو او نه خپلې کورنۍ ته بیرته واپس کېدای شي، او په شپېلۍ کې به پوکی وکړه شي، نو ناڅاپه به دوی له خپلو قبرونو څخه را روان وي. پاتې شوه دا مسئله چې د دواړو شپېلیو تر منځ به څومره موده وي. داسې کوم خاص او صریح نس نشته چې د دوو پوکو تر منځ د مودې دقیقه اندازه ترې ولګېږي. خو د ابو هریره رضی الله تعالی عنه په یو حدیث کې راغلی دی چې دې لوري ته اشاره کوي. له ابو هریره رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی د دوو شپېلیو تر منځ څلوېښت دی. خلکو ورته وویل: ای ابو هریره، څلوېښت ورځې دي؟ هغه وویل: نشم ویلی. بیا خلکو ورته ویل: څلوېښت میاشتې دي؟ هغه وویل: نشم ویلی. بیا یې ورته ویل: څلوېښت کاله دي؟ هغه وویل: نشم ویلی. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه د دې اندازه بیان نکړه چې له دغه څلوېښتو څخه څه شی مراد دي، ځکه چې هغه د دې اندازه له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه نه ده اورېدلې. او بیا ابو هریره رضی الله تعالی عنه حدیث پوره که چې بیا به الله رب العزت له آسمان څخه باران وکړي، نو مخلوقات به داسې رازرغون شي لکه چې ترکاری په باران سره رازرغونیږي. د حدیث مقصد دا دی چې هر بدن په قبر کې خاوري کیږي مگر هغه اډوکی پاتې وي چې د ملا په آخره برخه کې وي. د بخاری او د مسلم حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: د انسان هر غړی به خاوري کیږي او زړیږي به، مگر یو هډوکی به پاتې وي چې ځمکه یې نه خوري، او هغه د لکۍ د غوټې هډوکی دی، او له همدې څخه به بیرته مخلوق د قیامت په ورځ جوړیږي. پاتې شوه دا خبره چې په کومه ورځ کې به په شپېلۍ کې اسرافیل علیه السلام پوکی کوي. د نسائی، د ابو داود او د ابن ماجی حدیث دی چې د مخلوق د فنا کېدو او بیرته راپاڅېدو لپاره دواړه پوکي به د جمعې په ورځ وي، چې کله آسمانونه راپریوزي قیامت کېږي دا به هم د جمعې ورځ وي، او کله چې بیرته راژوندي کېږي د الله حضور ته درېږي، چې کله اسرافیل علیه السلام په شپېلۍ کې پوکی کوي دا به هم د جمعې ورځ وي. پیغمبر علیه السلام فرمایي: ستاسې په ټولو ورځو کې غوره ورځ د جمعې ورځ ده. په دې ورځ کې آدم علیه السلام پیدا شوی، په دې ورځ کې وفات شوی، په دې ورځ کې به دویم پوکی او لومړنی پوکی وي. او دا یې ویلي چې په دې ورځ په ما باندې ډیر درود وایي، ځکه ستاسې درود ما ته راوړل کیږي. صحابه و کرامو ویلي: اې د الله رسوله، زموږ درود به پر تا څنګه پیش کیږي چې ته زرې زرې شوی؟ هغه ویلي: بېشکه الله تعالی پر ځمکه د پیغمبرانو د بدنونو خوړل حرام کړي دي. او د مسلم حدیث دی، پیغمبر علیه السلام فرمایي: قیامت نه قائمیږي مگر د جمعې په ورځ. همدارنګه د نسائی او د مسند احمد حدیث دی، پیغمبر علیه السلام فرمایي: هیڅ یو حیوان نشته مگر د جمعې په ورځ د قیامت قائمېدو ته غوږ ایښی وي او انتظار کوي. نو الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي. الله دې په دنیا کې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي چې هغه سخته ورځ الله رباندې آسانه کړي. نو خویندو او ورونو، د دنیا په محدود او لنډ ژوند باندې مه دوکه کیږئ. دا ډیر لنډ ژوند دی. داسې اعمالو ته مخه کړئ چې ستاسو هغه ابدي ژوند الله رب العزت درته ښایسته کړي، چې هلته نه مرګ شته، هلته نه غم شته، هلته نه درد شته او نه خفګان شته. دا به ډیره لویه ناپوهي وي چې د ابدي ژوند لپاره، د تلپاتې ژوند لپاره موږ په لنډ ژوند باندې دوکه شو او هغه ابدي ژوند تباه کړو. نه، داسې مه کوئ. خپل ژوند د الله رب العزت د کلام په رڼا کې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو او لارښوونو په رڼا کې تیر کړئ. حق ته غاړه کېږدئ، د حق نه مخ مه اړوئ، چې الله رب العزت مو
هغه دنیا ښایسته کړي. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالي او کامیاب.